زما لار پریک دموري زم ددي خانان په کوربا داسې ماتم جوړ کوم زنګ چې زما په کوچو پر دموري بچي د دې جوړي خاطر وکا مونږ غري مارل خلک یو او د خانان سره ته د غروانو موري چې غریب خدای کړو به غیرت چا په تلا او زور زم ددي په کو داسې ماتم